में जी शहजादा उमर अब्बास बाबर का नोखार उसी दून के मां के पी और पंजाब के मेनू करीब आखी के डेरा करे था और उस तासुर आगले मां कोहाट के डीपीओ लगे दले आवाम नास ना खुजमा टू ने पहला दरख्वास्त थे सीधे पुलिस हर किस्मत इमदाद मिसाल पतौर इंफॉर्मेशन के तासु चरतम बदमली गो रहे बुराई गो रहे मुंगा हाजिर यू मुंग इंफॉर्मेशन ना कवे मुंग सरदारगिर ना कवे मुंगा भाई इंशाल्लाह तासु पता वकात माने हर किस्मत अगर के पूरा पूरा की कोशिश बकाऊ इंशाल्लाह سر جی دا سے علاقے شتاب چیتا ستا پا فورس کے چی 5% تقریبا 95% نا 5% دا سی دی چی دا قبضہ مافیا قبضہ گروپ سر ملاو دی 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 خلاف بس اقدام کرنے ما جی دا چې اوس راغلم ما د خپل ایس ایچ اوګانو صاحبانو سره ډي ایس پیګانو صاحبانو سره مونږه دا خبره بالکل کلیئر کټ پالیسی دي زمونږه چې د ریوینیو معاملات د ځمکو معاملات کې به د پولیس سره قانوني حق ته اغه نه پورې به مونږ کاروایی کوو اغه نه پورې به مونږه انوالومنت کوو مثال دی که کم یو پولیس ورک هغه پولیس والا که کم هغه ایس ایچ او وي که مورر وي که عام سپایي دی که زیم که ډي ایس پي دی د قانون مطابق که فرض که هغه کاروایی کړې خو ټیک ده خو که چېرته کې هغه قبضه مافیا سره یا داسې چېرته عناصر سره هغه مونږ له پته اوسه دی دا چې دا غي سره انوال دی نو نه د ډي پي او طرف نه نه د ار پي او طرف نه به هیڅ قسمه ان شاء الله تاسو لپاره دا ګارنټي در کوم چې گنجائش یا رعایت مو سره نه کیږي سر جی دا آئیس پا والے کی جی دیر خلق دا کپلین پی چی دا آئیس کن والا آئیس خرسی دن والا دیر شوی دی دا دی خلاف بسا کروائی دی گی جی ها جی دا اوس لکه آئیس تاسو ډیره خیو خبرو کا آئیس مسله دا دا چې دا نن سبا دا نوجوان نسل چې کم دی دا واقعي کې دی آئیس طرف ته ډیر راغب کیږي په شپو شپو بیا ویخ پاتې انرژي پکې ډیره شي خو سات سات کې دا د ذهني مریض ته جوړ کی غله لګي چې دا هر یو تن لکه هغه نه وایلنس هغه نه بیا زیات کیږي دغه ټونه پہلا خاص زما سوشل میډیا سره میډیا سره چې کوم تعلق لرون کې دی هغه ترې چې بای تاسو په خپل میډیا په خپل ادارو کې د خلاف یو قسم کې مهم یو قسم کې جهاد شروع کړي ماشومان او ته وړو زړو ټول له دا انفارمیشن ورکړي چې د ایس نقصانات دي صدا غي سایډ افیکټس دي نمبر 1 نمبر 2 زموږ به انفارمیشن په کاری ځکه چې دا داسې نشه ده چې دا په کوسو کې دا په کورونو کې دا په خخه فاميليز کې ده اغه چرس پودر خو بداسي وږي چې اغه یو اوټسکټس کې به ودا لکه دا سړي چې دا بالکل په خاریا کې په کوسو کې مېز کې دا وړو کې شاندي پوړې بګه ګونې یو دوه درې دانی وي او اغه نه دانه شکیږي د دې زما ټول نه پہله خواست دی والدین سره چې په خپل بچو باندې ځوانانو باندې لازمن نظر ساتي چې خاص کر د کالج یونیورسيټي ماشومان چې کم دي یا بیروزګار چې کم لکان دي دې من سپیشل نظر ساتي ته پوسټ کوي چې بچي چرته لاړې چرته زی سکه د ودکېږي ولې نه د سترګې دی وري سری دی مثال د خپل ته پیدا ته بیا د علاقې چې کم مشران دي ملکانان شو مشران شو نمبرداران شو چرته که امن کمیټي به داغي ممبران اسې کم مولا مولا د جمعات مولا دې ک عالم دې ک مدرس دې سم دي